ګران دوستانو لکه څنګه چې موږ پروګرام کې ویلو چې حسن باز ته موږ راشلم ورک او کیش پیمنټ هم ورته ورک او هغې له به موږ 50 چرګې راوړو او الحمدلله نن موږ هغه چرګ ورته ډیلي ورکې تاسو ته زه لږ دا ماحول وښوم راشه ګوره دا چرګې چې وي نیمې دا دي راشه مخکې راشه دا به انډا چې ښه مینهوالو دا وګورئ دا د حسن باز کور دی او تاسو دا ماحول ښکاري چې څرنګې دا چرګې ښایسته خوشحالې شوې او الحمدلله دې بنیادي غرض دا و مخکې راشه لکه بنیادي غرض مونږ دا و چې تاسو ته دې له مونږ دا ډیری فارم ډیولپ کړو الحمدلله دا چرګې به روزانه مصرۍ چرګې دي او وای با چې یو هغه به 4-5 روپۍ انکم ولکه او بچی با چې دا خلک تکړه وي دا حسن باز ډیر غریب سړی دی معذوره دی نشي کولی ژوند بحال کا نو مونږه ستاسو چې کوم امانت وغه ورته ډیلي ورک راشن هم ورته بله ورځې ډیلي ورکړی کیش پرایز هم ورله ورک او سورس آف انکم چې دی دا هم ډیولپ شو نو الله دا وکړه چې دا 500 چرګو نه سلو له جوړې شي سلو نه 150-200 او دا وسیله له جوړه شي الحمدلله خیبر پاس دا مشن دی چې نه یوازې ستاسو مدد سره مونږ خلکو له راشنې ورکو ستاسو خیرات زکات او صدقات رسو بلکې ستاسو په مرسته باندې مونږ له سورس آف انکم هم ډیولپ کړو نو ټول عمر ورته دعا کوي الله پروردګار تاسو ته ډېر اجر ورکړي ډېره مننه الله حافظ